را یوځای شوي دي څه مور او اوبه را یوځای شوي دي دوه ښکلي جوړه را یوځای شوي دي څه مور او اوبه را یوځای شوي دي نه نه دلته جنګ ګټلی نه شی ښه دلته پښتانه را یوځای شوي دي نه نه دلته جنګ ګټلی نه شی ښه دلته پښتانه را یوځای شوي دي اوس مینې ته ښه وکړم که نه وکړم خولې له ښه نه را یوځای شوي دي اوسنې بلها د کاره وخت کې هم سترګو لی اوښکو یې بلها د کاره وخت کې هم سترګو لی رانجه را یوځای شوي دي او شعر دی چې د ښار یارۍ له پوره سل کاله ځواني پکار ده د ښار یارۍ له پوره سل کاله ځواني پکار ده دې مجبورۍ له پوره سل کاله ځواني پکار ده 50 کاله دي چې لاړ شم او راځم بوډا یم مسافرۍ له پوره سل کاله 50 کاله دي چې لاړ شم او راځم بوډا یم مسافرۍ له پوره سل کاله ځواني پکار ده زما یقین دی امید مې دی چې کومه بشي دې غریبۍ له پوره سل کاله ځواني پکار ده زما امید دی او یقین مې دی چې ختمه بشي دې غریبۍ له پوره سل کاله ځواني پکار ده زما خدای زه ورکوټي هم تباه دې پې کړم زما خدای زه ورکوټي هم تباه دې پې کړم دې مزدورۍ له پوره سل کاله ځواني پکار ده ما او هغه دواړه بیخي په یو بل مړه یو که نه دې لیونۍ له پوره سل کاله ځواني ما او هغه دواړه په یو بیخي مړه یو که نه دې لیونۍ له پوره سل کاله ځواني پکار ده او چې دا ستا د لاسه مې په زړه باندې دردونه راځي دې بیمارۍ له پوره سل کاله ځواني پکار ده دا ستا د لاسه مې په زړه باندې دردونه راځي دې بیمارۍ له پوره سل کاله ځواني پکار ده هغې ویلې د میره اوس یې لیونۍ کړې که نه ستا شاعرۍ له پوره سل کاله چې د ښار یارۍ کې دي ټیک ده چې خطا کړي د سړي نه کلی کور مسافري د دې نه به مې څنګ خرابوي نور مسافري خطا کړي د سړي نه کلی کور مسافري د دې نه به مې څنګ خرابوي نور مسافري د سر نه لوپټه چرته پوټس کې ښکته نه کړې ما کړې د عزت لګولی خور مسافري د سر نه لوپټه چرته پوټس کې ښکته نه کړې ما کړې د عزت لګولی خور مسافري زه تا پسې ته ما پسې د زړه په رنځ اخته یې درځمه بس تی نه کوم مور مسافري ته ما پسې زه تا پسې د زړه په رنځ اخته یم درځمه بس تی نه کوم مور مسافري باچو امداجي مې د بچو مور ته صداسې رنګې ویلي چې راشي وایه مه کوئ انګور مسافري داجي مې د بچو مور ته صداسې رنګې ویلي چې راشي وایه مه کوئ انګور مسافري چې څه ګټو جو ستا د خاموشي سور کاپره د دې نه مړه ښه ده د لاهور مسافري چې څه ګټو جو ستا د خاموشي سور کاپره د دې نه مړه ښه ده د لاهور مسافري که قطر دی که ترک دی که ملیشیا که عمان دی که ښه دي او که خراب دي خو سور ور مسافري څه غم د کور او کلي او څه دا مسافري شي جو رنګونه راله وتښتوي تور څه غم د کور او کلي او څه دا مسافري شي جو رنګونه راله وتښتوي تور مسافري او دغې ستا د واده دپاره لاړم دا دی راغلم په زړه باندې مې کړې ده په زور مسافري دغې ستا د واده دپاره لاړم دا دی راغلم په زړه باندې مې کړې ده په زور مسافري تا شرط واده کې ایښی و چې لور به مې در کومه 2-3 کاله مې وکړه که نه ترور مسافري تا شرط واده کې ایښی و چې لور به مې در کومه 2-3 کاله مې وکړه که نه ترور مسافري ضمیر مسافر نه دی خو د غمه یې خبر دی بلها موده یې کړی مشر رور مسافري غزل دی چې شوګیرې منم په یادونو خو دې حد کړی دی د کافر لور زه دې په یو دوه کې حیران پاتې کړم د کافر لور په تصویرونو خو دې حد کړی د کافر لور زه دې په یو دوه کې حیران پاتې کړم د کافر لور په تصویرونو خو دې حد کړی دی د خدای کور دی څومره ښه دی خو څوک مونځ له نه ځي کنې باچا په جوماتونو خو دې د خدای کور دی څومره ښه دی خو څوک مونځ له نه ځي کنې باچا په جوماتونو خو دې
حد کړی دی دا دې په خپلو لاسو څنګه لیکلي ته وښایه او جي منم په قرآنونو خو دی حد کړی دی دا دې په خپلو لاسو څنګه لیکلي ته وښایه او جي منم په قرآنونو خو دی حد کړی دی د جانان غمه لیونیه ټول دې شاته پرېښول په دې وړو وړو غمونو خو دی حد کړی دی د جانان غمه لیونیه ټول دې شاته پرېښول په دې وړو وړو غمونو خو دی حد کړی دی زما خدایه د نامې نه د قربان شم که نه زما په ټولو ارمانونو خو دی حد کړی دی خدایه دا سپینې سپینې ګوتې او بیا تور غمې د یوې پېغلې په لاسونو خو دی دا سپینې سپینې ګوتې او بیا تور غمې د یوې پېغلې په لاسونو خو دی حد کړی دی او نن یې پخپله راته وویل چې زه مې رسم لیونۍ یې په شعرونو خو دی نګنام صاحب زام جی یو غزل به بل ویو دا ټیم هم نازک دی یاره ته رسي شعر دې راته رایاد کو چې زما د لاس ګټه د تاسو له تیاره راځي ښکلي یې ځکه دا شغلې دی د رخساره راځي زما د لاس ګټه د تاسو له تیاره راځي ښکلي یې ځکه دا شغلې دی د رخساره راځي زما نیکي به رنګ راوړي ستاسو نه هېره ښه ده بیماري زر راځي صحت بیا په قلاره راځي زما نیکی برنګ راوړي ستاسو نه هېره ښه ده بیماري زر راځي صحت بیا په قلاره راځي واده د رزق الله کړی د ماړی ساتي او به د کاره راځي بل به د بېګاره راځي واده د رزق الله کړی د ماړی ساتي او به د کاره راځي بل به د بېګاره راځي او شعر دی پکې چې څومره کاروبار شروع دی پښتونه څومره کپنونه ستا د پاره راځي د خان بچی پلار ته دی ووایه نور نشي راتلی سپو ته یې وار ته وکړه رزق دې د پلاره راځي د خان بچی پلار ته دی ووایه نور نشي راتلی سپو ته یې وار ته وکړه رزق دې د پلاره راځي مړه ضمیر څه لیونی دی زه به څه ووایم چې سهار وځي د شپې په 12:30 راځي مړه ضمیر څه لیونی دی زه به څه ووایم چې سهار وځي